اوریدونکو ستړي مشي د کابل نیوز خبرونه ته خراغ لاست. د کابل په وروستیو خونړیو پیښو کې د پاکستان له ښکېلتیا سره سره دغه هیواد د افغانستان د تیر ایستلو هڅه پیل کړې ده او هڅه کوي. افغان لوړپوړی امنیتي پلاوی چې پاکستان ته د کابل د ښکاره پیغام رسولو په موخه تللی و د دغه هیواد چارواکو ورته ویلي و چې دوی د باید په اسلام آباد باندې باور ولري او په وینا یې ځینې کړۍ شته چې ګویا د بې باورۍ د فضا په رامنځته کولو سره هڅه کوي رامنځته کیدونکې همکارۍ له خنډ سره مخ کړي. داسې اټکل کیږي او داسې باور شته او لیدل کیږي هم چې ګویا اسلام آباد د افغانستان پر وړاندې د ستراتیژۍ د بدلون هوډ او اراده نه لري او افغان حکومت له جدیت سره سره د پاکستان خورا سوړ غبرګون سره مخ شو. نن پر دغو مسایلو بحث لرو چې رښتیا هم څه کولی شو چې د پاکستان هغه ستراتیژیکه موخه چې ده هغه ته تغییر ورکړو او افغانستان هم هغو خپلو هغو غوښتنو ته چې ګویا د افغان جګړې د ختمولو غوښتنه ده هغې ته ورسیږو. پر دغو مسایلو بحث لرم. له ما سره په بحث کې په خبر او نظر کې میلمه ده ښاغلی شهزاده مسعود. په دې هیله چې تاسو مې هم ملتیا وکړئ. مسعود صاحب سړی مشی خرموادن وروستۍ پیښې په کابل کې یا په ټول هیواد کې د ناامنیو پیښې او ورسره د پاکستان دغه ډول چلن او ترڅنګ پاکستان ته د تلی پلاوی سفر څومره رښتیا هم ستاسو په نظر ګټور سفر و که لکه څنګه چې ما په مقدمه کې ویلي چې یو سوړ برخورد و او بس؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تر ټولو د مخه کابل نیوز تلویزیون ټولو قدرمنو مشرانو ته تاسو ته او د تلویزیون د طریقه خپلو ټولو هیوادوالو ته سلامونه او نیکې هیلې. زما په اند باندې د افغانستان دغه درې لسیزې یا څلور لسیزې تپل شوې جګړې چې په افغانانو باندې تحمیل شوې دي لوی علت او لویه وجه یې دا ده چې متاسفانه موږ د خپل ګاونډي هیواد پاکستان سره په دغه څلور لسیزو کې دغسې یو تفاهم ته متاسفانه ونه رسېدلو چې هغه د ښه ګاونډیتوب پر بنا باندې استواري. تاسو ته معلومه ده، هیوادوالو ته معلومه ده چې تیر دیارلس کاله پخواني ولسمشر حامد کرزي چې یقینا د زړه نه وغوښتل چې د ګاونډیانو سره د منطقې د هیوادونو سره د سترو قدرتونو سره ښه روابط ولري، خصوصا د همسایګانو سره، یوویشت سواری سفر وکړ او متاسفانه چې په دا یوویشت سفرونو کې د موږ ولسمشر د پاکستان سره نتیجې ته ونه رسېد. که څه هم پاکستان په دغه ټول د دیارلس څوارلسو کالو کې د همکارۍ ژمنې وکړلې، د نه مداخلې ژمنې وکړلې، اما نن د افغانستان ملت په دې باندې پوه ده چې پاکستان دوه مخی سیاسته وایي یو څه کوي بل څه. نن پوه شوی افغانستان که پخوانه باید پوه؟ نه، پخوانه پوه یو، پخوانه پوه یو، عام خلک په دې باندې پوه دي. نه دا چې په خوانه پیپویو چې پاکستان صدقه نه ده او ستراتیژي نه تبدیلوي د افغانستان په اړه، بیا ولې دومره امتیاز ورکول پاکستان ته؟ بیا هم لږ ضعیف دریځ نه له پاکستان سره معامله کول؟ ګوره، خصوصا د ملي وحدت د حکومت د جوړښت نه را په دیخوا تاسو او ډېر نور دوستان به په جریان کې چې د افغانستان د ملي وحدت حکومت ډېر فوکس په د سیمې په هیوادو خصوصا پاکستان باندې وکړ چې دا روابط څنګه ښه کړي. ډېر تنګ را تنګ روابط به تاسو ولیدل چې موږ ولسمشر لاړه پاکستان ته، د پاکستان چارواکي په څو ځلې راغلل، هغه چارواکي چې هغه تورن په همدغې باندې دي چې ګویا دوی مداخلې کوي، د آی اس آی جنرالان راغلل، مشران یې راغلل، رایل شریف راغی، نواز شریف راغی، دا تګ را تګ ډېر زیات شو. خو هغه مسعود صاحب د روابطو د ټینګېدو لپاره څکنه هغه د امتیاز د اخیستلو لپاره څه دغه تګ راتګ عرض درته کوم. دا راغلل او یو تعداد صاحب نظران هم دا فکر کوو چې اوس حالات شرایط بدل شوي، پاکستان په خپلو پالیسي کې تغییر راوستلی ده، اما نه تغییر، بلکې دا نه وسته په هغه کومه کړنلاره باندې چې روان و تر دغې دمه پورې روان ده، چې خصوصا دغه اخرنۍ پیښې چې په کابل کې وشولې بعد له هغې نه د افغانستان د ملي وحدت حکومت مشران په دې پوه شو چې یار پاکستان پر خپله ستراتیژي باندې روان ده، نه دوستي شته، نه همسایه توب شته،
مداخله بربند دي چې د ملي امنیت د افغانستان په ښکارا وویل چې په دغه وروستۍ پیښو کې هم د پاکستان لاس و. نو زما په نظر باندې موږ دغه لس میاشتې وخت هم اسې ضایع کړ د پاکستان سره. بل زما په اند باندې موږ لوی مشکل چې لرو هغه د کور دننه ده. ښه، د کور دننه په مسایلو به وغږیږو. اجازه راکړئ یوه پوښتنه مطرح کړم. پرویز مشرف په خپل وروستۍ مرکه کې ویلي چې ګویا موږ په دیارلسو کلونو کې او یا هم د ولسمشر حامد کرزي د واکمنۍ په دوران کې ځکه په افغانستان کې نیابتي جګړه کوله چې افغانستان هند ته ورنږدې شوی. تاسو ویلي چې لس میاشتې موږ چانس له لاسه ورکړ پر دې چې پر پاکستان باندې مو بیا یو ځلې باور وکړو چې ګویا پاکستان به له دغه چینل نه موږ وشو کولای چې خپل یې کړو او یا روابط به سره کړو. دیارلس کاله پر یوویشتو سفرونو هم موږ خپل نه کړ په هغه ډول دریځ سره. آیا افغان حکومت ته بله لار وه ستاسو په نظر باندې چې ګویا هغه لار خو نتیجه ور نه کړه د ولسمشر هغه دریځ چې ګویا د پرویز مشرف په وینا چې هند ته نږدې و موږ نیابتي جګړه په افغانستان کې جاري ساتلې وه. نو د دغه حکومت چارواکو ګویا دا وانګېرله چې هغه نتیجه ور نه کړه، راځه له دوستۍ له لارې د نږدې کېدو. نو اوس رایې دا ویلی شي چې نه په هغه حالت کې پاکستان زموږ خپل کېدای شي او نه هم پر دغه حالت کې پاکستان زموږ خپل کېدای شي. پس ستاسو په نظر حل لارې څه دي چې ګویا څه کول او غږ چا ته رسول تر څو پاکستان رښتیا هم دغه مرګونه په افغانستان کې بند کړي؟ ګوره، موږ په ټول د دیارلسو کلو کې خصوصا د پخواني ولسمشر په وخت کې خپل روابط نړۍ سره ډېر ښه جوړ کړل. د افغانستان ملي بیرغ په هغه وخت کې د دنیا په ګوټ ګوټ کې ورپېده، ډیپلوماتیک روابط ډېر ښه وو او اوس هم ښه دي. موږ الحمدلله په زیاتره هغه کې هېوادونو کې خپل سفیران لرو، د هغوی سفیران په کابل کې دي. آی کاش کې د افغانستان د ملي وحدت حکومت په دغه شرایطو کې په یو فعاله ډیپلوماسي باندې دوی دغه اواز تر شورای امنیت ملګرو ملتونو رسولی وای، چې تر څو د ملګرو ملتونو امنیت شورا کې دغه چغې پورته کړې وای چې دغه اسناد، دغه شواهد، دا ګاونډی موږ دې ته نه پرېږدي، او د ملګرو ملتونو د امنیت د شورا د خوانه فوق العاده فشار په پاکستان باندې راغلی وای، د امریکې د خوانه فشار پرې راغلی وای چې موږ ورسره امنیتي تړون لرو. محسوس صاحب، مهمه مسله هم دغه ده، د امریکې د ولسمشر امنیتي سلاکار یا ستر مشاور ځي پاکستان ته وایي چې پاکستان په افغانستان کې د ترهګرۍ په وړاندې صادقانه مبارزه کړې او موږ یې هرکلی کوو، موږ یې قدردانۍ کوو. نو څنګه موږ کولی شو چې ګویا پر امریکا ته دا څه ورسوو چې امریکا دې پر پاکستان باندې فشار راوړي؟ امریکا عملا دا څه ویني چې په افغانستان کې څه تیریږي او بیا پاکستان ته شاباسۍ هم ورکوي او بیا هم ملي امنیت شوبکې د امنیت شورا ته دغه امنیت شورا بیا هم راځي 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 راستې امریکا، آیا دا څه بالته ومنل شي؟ تاسو وګورئ، د امریکې اشاره تاسو وکړه، زه په دې باور او یقین لرم چې که څه هم په ټول دیارلسو کلو کې د امریکې متحده ایالات موږ سره کومکونه کړي، کومکونه د قدر وړ دي، اما امریکا هم د موږ سره دوه مخه سیاست په مخ باندې وړي. هغه په دې معنی باندې چې دوه خربوزې په لاس کې نیولې دي. یو خواته افغانستان ته وایي چې تا سره په دوستي کې هم د بلې خوانه چې ډېر پخوانی کلک استراتیژیک ملګری د پاکستان، د هغه سره هم کومکونه کوي او د داسې یو هېواد سره کومکونه کوي چې ترهګر د هغې هېواد نه افغانستان ته راځي. نو موږ رښتیا خبره چې موږ د امریکې نه هم په دې باندې ګیله من یو چې امریکې هم په دا ټول د دیارلس څوارلسو کلو کې هغه څه چې د افغانانو ارزو وه هغه کار یې ترسره نه کړ. امریکا هم په دغه سیمه کې خصوصا په افغانستان کې خپل اهداف لري او د خپل اهدافو دپاره پاکستان بهترینه وسیله ده. خو بیا هم په ملګرو ملتونو امنیت په شورا باندې چې ما غږ وکړل، د سیمې هېوادونه دي، چین ده، روسیه ده، هندوستان ده، دا ډېر پیاوړي هېوادونه دي. نور که امریکا هم په دغه لاره کې پاتې راغلي، نور امریکا بیا د دغه هېوادونو نه کومک وغواړي چې د دغه ترهګرو په مقابل کې د هغوی همکاري ترلاسه کړي. زه دا نه وایم چې امریکا به په ډېر صداقت سره پاکستان باندې فشار راوړي او پاکستان به دې ته مجبوره کړي. یو لاره یې دا ده. بله لاره لکه چې ما مخکې درته اشاره وکړه، د کور دننه د دغه ملت جوړول دي، چې دا ملت څنګه جوړېږي. وروره، هغه قوت، هغه زور چې زما تا په ولسونو کې ده، په قومونو کې ده، هغه نه په امریکې کې سته، نه په بل کې سته، نه په بل کې سته. نور زما په اند باندې که چیرې ملت سره یو موټی شي، واحد ملت شي، زه په دې باور او یقین لرم چې د موږ د یو ښه موقف نه هم د امریکې سره خبرې بیا کولی شو، هم د ګاونډیانو سره کولی شو. متاسفانه چې تر اوسه پورې موږ یو پیاوړی ملت لا نه جوړ شوی.
بدبختی په موږ کې د نن د کور د نن هم شته چې هر افغان په دې باندې پیږي. زما په اند باندې اول باید خپل ځان جوړ کړو، بعد د هغه نه په یو قوي موقف د ګاونډیانو سره هم دغه ځان جوړولو ته هم موږ ګاونډیان په ټوله کې نړۍ موږ نه پرېږدي. د ملت جوړونې سلسله هم همدغه یې ټاکنه یې کړې ده. که رښتیا هم ملت سره جوړ و، ملت سره یو ځای و، نو بیا د دوی راتګ ته او یا هم د دوی مداخلو ته بس ضرورت بیا نه پېښېده. فکر نه کوئ چې دی کې هم موږ خورا ډېرې ستونزې لرو تر څو رښتیا هم سره خپل شو؟ ګوره، که ګاونډیانو ته وګورو په ټول د دغه درې لسوزو کې نفاق یې راوسته، بدبختۍ په دې ملک کې راوستله، بې له شکه هم لیدلې. دا ډېر بوږ تاریخ نه ده، دا تاسو ځوانانو ته هم په یادېږي چې دلته کور په کور جنګ و، کوڅه په کوڅه جنګ و، په اتفاقیې په قومونو کې راوستل. اما تاسې یاد وساتئ، کله چې موږ یو ښه لیډرشپ پیدا کړه، ښه ملي ځایم هم پیدا کړه، دا افغانان ټول د چتر لاندې راوستل. چې ښه ښکاره مثال پخوانی ولسمشر و، یعنی پخوانی ولسمشر د نورو کارونو سره چې ده کړي دي، یو بهترین کار چې په دغه ملک کې وکړه، په دغه وطن کې وکړه، هغه دا و چې ټول افغانان د یو چتر لاندې راوستل. که پښتون و، که تاجک و، که ازبک و، که هزاري و، دا ټول راوستل. هغه خلک چې کلونه کلونه په خپلو منځو کې یا د تنظیم په نوم باندې یا د سام په نوم باندې جنګېدلي وو، اما ده وکولی چې دا د چتر لاندې راوستل. واره دومره خو قتل رجال نشته، موږ په دې عمر کې ښه ښه مشران لرو، ښه پیاوړي ملي شخصیتونه لرو. کولی شي چې په دغسې یو حالاتو کې د یو اجماع یا د جرګې د لارې نه دا خپل ملت ټول سره راټول کړي چې دا ملت او خلکو دا پس کومه لار باندې روانه، دا ګاونډیان څه کوي، دا نړیواله ټولنه څه کوي. په هغه وخت کې چې ملت سره متحد شي او د یو مشرتب لاندې په خپل موقف ونیسي، زه فکر کوم چې بیا د ګاونډیانو ترتیب ناکام وي. پر پاکستان باندې د فشار راوستلو مسله او هغه هیوادونو چې رښتیا هم اغیز او نفوذ لري پر پاکستان باندې، نوی حکومت دقیقا ولسمشر هغه چینلونو ته هم مراجعه وکړه، د هغو هیوادونو دروازې هم وروټکولې چې ګویا پر پاکستان باندې نفوذ لري، له ترکیې نیولې تر سعودي عربستانه، تر چین، تر روسیې، تر نورو هیوادونو پورې. خو دغو چینلونو هم کار ورنه کړ. تاسو مخکې اشاره وکړه که امریکا پر دې پوه شوي چې ګویا زه ستونزه نشم حل کولی، نو د سیمې هیوادونه هغه هیوادونه چې رښتیا هم پر سیمې باندې اغیز لري، د هغوی مرسته دې هم وغواړي. دقیقا افغانستان دغه مرسته له دغو هیوادونو څخه وغوښتله تر څو پاکستان دې ته اړ کړي چې له ترهګرۍ سره د ملاتړ پروسه خوشي کړي او طالبان ګویا افغانستان سره د سولې پروسې ته خبرو ته کښېنوي. دې چینلونو هم نتیجه ورنه کړه. نو پر دې بیا ښکاره خبر ده چې پاکستان جاره شوی ده د افغانستان د تباهۍ او د افغانستان د بربادۍ لپاره، څکه او بس اجاره ورکوونکي هم ښکاره دي. ما مخکې درته وویلي چې ډېره خوشبیني موجوده وه چې د پخوا نیو حکومت په نسبت باندې اوسنی حکومت دغه د سیمې د هیوادو په اجماع باندې کار کوي، او ولسمشر به هم فعلي ولسمشر به هم دا خبره کوله چې ما د سیمې په هیوادونو باندې ډېر کار کړی دی، ټول مې هم نظره کړي دي. یو څه خوشبیني هم خلکو ته پیدا شوه، لیکن دا موږ په ښکاره اوس ولیدله په دغو اخیرو کې د کابل په دغه وروستۍ پیښو کې چې پاکستان په بربنډه مداخله، او د دې تر څنګ کله چې ملا محمد عمر اخوند د وفات مسله راپورته شوله، تاسې او ټول هیوادوال دا ولیدل چې د طالبانو ښکاره جلسات پاکستان کې کېدل د مشرتابه دپاره، د بل دپاره. یعنی دا اوس ټول نړۍ ته، افغانانو ته خو د پخوانه مانو نړۍ ته هم اوس معلومه شوه چې ترهګر چیرته دي، د دولت مخالفین چیرته دي، مشرتابه یې چیرته ټاکل کیږي. دغه ټولو اپشنونو سره چې موږ په کار واچول، د موږ ملي وحدت حکومت نتیجه یې ورنه کړه. اوس زما په اند باندې، زما په شخصي نظر باندې، یوه لاره موږ ته پاتې ده چې موږ افغانان خپل ځانونه په خپله باندې که بیا راځو ان شاء الله پر دوه مسالې به وغږیږو. له موږ سره اړیکه ده عزت الله ورور، موږ سره په لیکه کې ده. مهرباني ګرانه، ستړی مشه. بلې ګرانه، تاسو په لیکه کې یاست؟ مهرباني. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام، تاسو ستړی مشه. مهرباني. د ما شخصي نظر ده چې دغه دومره وخت د تاسې په تلویزیونو او د تاسې په هغه کې هر یو میلمه محترم راځي او دغه خاورې په یو په بل باندې وراچوي، او ټول دغه غواړي چې یعنی حکومت داسې و حکومت جوړ شي چې د ټولو مختلفو قومونو او د نورو خلکو د ټولو او ګډون وي پکې، او دغه مشران چې راځي
زمام سوال بعد چې دا دی خاورې پکا باندې راړي وي هغه مشران خو ټول خو هر څوک چې دی تاسو د تلویزیون د لارې موږ ګورو نو هر یو دغه غواړي چې داسې حکومت حاکم شي او حکومت جوړ شي او دښمن معلوم شي دوست معلوم شي نو زما د ده محترم نه دغه سوال دی چې دغه څوک دي او دغه خو هېڅ هر یو لوړ لوربه مامور تاسو د تلویزیون د لارې موږ وینو افغانستان د بربادی او څوک دي چې افغانانو د کړولو هوډ لري مسعود صاحب مهرباني مخکې ویلې چې لوی هغه وجه د ګاونډیانو مداخلی دي ځکه دا ورور باید په دې باندې پوه شي چې په دې افغانانو باندې چې دا کومه جګړه تپل شوې ده د سیمې د هیوادو سیمې د هیوادو نه پر جګې خواته د لویو قدرتونو د استخباراتو د ګټو د خپلو شخصي ګټو جنګ ده او قرباني متاسفانه چې افغانان کېږي محسوس صاحب دغه ورور د خبرې په تایید سره رښتیا هم له پوهو ناپوهو له عالمو له سیاسي و له عامي و له ټولو نه پوښتنه وکړي دا به وایي چې مونږ باندې بدبختۍ دي او مونږ چا د چا له لورې څخه افغانان خراب شوي دي ګویا ستونزې څه دي تر ولسمشره پورې هم وایي چې ګویا مونږ دې باید سره یو شو تر څو د بارانیو پر مداخلاتو باندې هلته ځواب وایي او یا هم د چا له لورې څخه دغه جنګونه پر مونږ باندې تپل شوي دي ټول همدغه یوه خبر دی بل اخره ښایي دغه حل لارې له چا سره دي ټول یوه خبر ګوره ما درته مخکې ویلی چې اوس چې موږ ته یوه لاره راپاتې ده ورور د افغانستان بقا د افغانانو په یووالي کې ده چې تر څو موږ سره یو نه شو د یو واحد موقف نه هم د مخالفینو تعریف هم نه شو کولای هم د مخالفینو سره د یو واحد موقف نه د سولې په ارتباط هم خبرې ونه کو د یو واحد موقف نه د ګاونډیانو سره د لوی قدرتونو سره خبرې ونه کو زما په ان باندې نور ټول لارې په موږ باندې باندې چاپ لیدنه چې موږ افغانان په خپل منځ کې سره یو موټی شو او دغه یو قوي ملت جوړ کو چې هغه جوابګوی د همسایګانو می د نورې متاسفانه ما درته ویل چې تر اوسه پورې په موږ کې خپله د کور د ننه بدبختۍ روانې دي په دې باندې دا ورور هم پوهېږي ټول افغانان هم پوهېږي چې په موږ کې لا تر اوسه پورې متاسفانه د نفاق دا علائم پکې معلومېږي که چیرې موږ افغانان سره یو موټی شو د یو واحد قیادت لاندې سره راټول شو زه په دې یقین او ایمان لرم چې افغانان په تاریخ کې ثابته کړې ده چې هم به بیا ګاونډیانو ته ډېر ښه ځواب ووایي هم به نړیوال بیا هم یو اړیکه نظر محمد ورور موږ سره په لیکه کې مهرباني ګرانه السلام علیکم علیکم السلام تاسو ته او مېلم ورور ته سلامونه وایو بیا هم وعلیکم السلام مهرباني بعد سلام ما نظر داده چې دا ټول افغانان سره یو شي او یو واحد عکس العمل دو تروریستان و دغه نور څوک چې په دې خاوره کې تروریستي عمل اجرا کوي دا متفرقه که یو شی وایو یو بل شی وایو نو ښه به دی چې یو ملي اجماع جوړه شي له ټولو نه او د ملي اجماع له طریقه یو واحد نظر اعلان شي چې دا ټول ورونه افغانان سره یو شي نو انشاءالله دښمن به هم د دې مجال پیدا نه کړي چې بیا تروریستي عمل اجرا کړي ډېر زیاته مننه کوم ستاسو له نظر څخه بیا هم ستاسو د اړیکو په هیله یم درنو لیدونکو تاسو سره اړیکې ونیسئ پوښتنې نظریات تبصرې راسره شریکې کړئ یوه لنډه دمه لرو بیا راګرځو ستاسو ملتیا غواړم